السلام علیکم زیم ستاسو رور عظمت خان نن سبا یو مسئلہ ډیر زیات مخ ته راځي او اکثر بم تاسو په فیسبوک کې نه چیرې داسې کسانو لیکلی چیرې پوسټ لیکلی دا زما ریئل اکاونټ دی او دا بل چې کم اکاونټ دی دا پیک دی او دینا کو تاسو ته هر قسم څه میسج راشي یا درته څه کال راشي یا هر څه قصه راوشي نو هغه فیک آی ډی دا زما آی ډی نه ده تاسو به اکثر دا یې نه نو سپیانه تاسو هم دا مسله شي اے والله زما یو مرګری ما دا د سکرین شاټ راځي دا غینه هه شي لګي خپل پړاو کا ها چې زه دا یو مان در لګم او چې کله کری ته در شمه نو به دا غک یو ان ما دا د دې قسم د سکرین دا اون دی کوي چې ها څه کوي دیو مرګری ته میسج وکي زه تا مان در لګم او درې لګر روپې در لګم پر اسکا او چې زه کله پاکستان در ته روانه تا کی به دا مار راګي نو هغه چې کله تا روپې درولې یو پیک رسید درولې یو نه پیک رسید جوړ کی خپل باندې درولې هغه درې لګر روپې مې سره اکاونټ واچلې او ته سیګارو کې زما دوه لګر روپې د باقي ایمرجنسی کی ضرورت دي دا دوه لګر روپې ما ته اوس به ډایرکټ راولې گا زما کارت باندې کی یو یا ته مسله پاکستان کې زمونږ پېندې تا نو هغه ته ولې گا نو درې لګر روپې سره سوارا شته راوالې نو دا شانس نه خاله کی چې هغه یو پېندې تا روپې ورکی او به سار لا پر ریل کې مطلب هغه دغه سره کې 4 روپې ورکا چې روپې ورکی به سار لا مطلب او پک اکاؤنٹ تاسو پک اکاؤنٹ هغه کتاب لا کې چې صحت مته ویره مرګ نه واړه چې کم مرګ په نوم باندې دی کې لکه څنګه چې زما پایډ باندې پک اچھا جی اچھا دا فیک پوه شو تاسو لکه دیو دا څه کوي چې لکه دته مو د سوپیان په نوم باندې هم آی ډی جوړه شوې ده او دته دا لیکي چې خپل بینک اکاؤنٹ راولېګا کارت فوټو په هغه باندې با پیسې راولېګم پیسې به د په هغه راولېګم کنه تاسو لیدې شئ نو دغه شان کې دیو به پیسې ولېګي مطلب د سیو کې چې را زړه تنن بدرې لګ روپې در ولېګم او دا په سبا یا بل ورځ تاسو ته اکاونټ ته ورسیږي او به دا سي اچانک یو دغه جوړه کې یاره چې ما د ایمرجنسی رااله او ما ته یو لک یو نیم لک روپې واپس را ولېګا زما اکاونټ ته په ارجنټ بیس باندې کنه یا زما فیملی ته یا چاله کس ته پاکستان کې ولېګا او دا زما روپې خوښم تاسو در سره دي نو په دې حساب باندې هغه دغه څنګه پیسې راو باسي نو بس بیا تا بلاک نو بے گرزا بے دی پلانجو والے پا جا خودی والے نو دا شے دیر زیاد سوا شوید نو زو دا ویڈو مقصد صرف دا دے چرا دا خاص کر پا دی مساپرو پا سین خطی خاص کر پا دی خلقو پا سی دا قصہ لگا سوا شوید نو چھ چھ دا غم دا غدی آغا پا مساپرو پا سین خطی دی خوب اثار ساڑے ہو یہ مساپر لوٹ کو دیو سرا پیسے اور سرا دی خبر دے چھ منگا سونا گھنٹے کار کو خلق مساپر سونا گھنٹے کار کے اور پردی جب نہ روپے رویستل دغه نینی چې چل دی داسې آسان کار نه دی خو زه بیا هم نو چې څوکم دا ویډیو ګورئ که څوکم تاسو داسې څه د پیسو ډیمانډ وکړي یا د پیسو وایي چې زه داسې چل کوم یا داسې چل کوم او هغه د فیسبوک په تھرو باندې تاسو ته راځي یا داسې نو تاسو سره که ستاسو ملګری دی که ستاسو جاننې والا دی ستاسو پیج را پیژني هغه سره ډایرکټ رابطه کوئ په واټساپ باندې واٹسپ باندې سره رابطه کوئ یا او ته ویډیو کال کوي یا او ته داسې م کوي چې تاسو په یو میسج باندې دا خبرو منی او خبره وکي نه دا سره تاسو ډایرک و سوپیان دے سوپیان په اکاونټ باندې تاسو فیسبوک باندې خرج راځي نه تاسو لاړ شي واٹسپ باندې سره خپ خپل خبرې باندې وکي چې ها څه مسله ده څه مسله نه ده په کال باندې خامخا په فیسبوک کې هم په میسنجر باندې هم په کال باندې خامخا خبرې کوي داسې چا په خبرو کې مرازه به سباله لانجه جاخې چې را پیسې دسې شوې راخوا واوختي را واوختي نو په دې کې به غټه مسلې او د مینس کې سوفیان خبر نه او د په نوم بشا د پورا گیم میم شوي نو دا خبره نه ده چې چاله پیسې ورکوي او چاله نه ورکوي کو چاله هر څنګه شان قصه پیسه لرازي خو اول کنفرم کوي کالو ته کوي په کالو سره خبرې کوي تاسو خپل مرګ خو په کال باندې پیژنې کنه یا دا راځي په واتس اپ باندې چې دغه شان ستاده میسج راغلی ول خیر خو دې روپو د ایتنګ ضرورت ده نو دغه شان تکي په یو طریقه باندې خو داسې په یو میسج باندې نه هغه په فیسبوک په دغه باندې نه سبا هر ځګي ګڼ کپان راځي سی وای شوې دي هر ځګي ګڼ کپان بس صرف د لوټ کېدو په کوشش کړي چې را مونږ به دا کس څنګه لوټ کو نو راغیره لپاره څوک هم دا ویډیو ګوري یو خو شیر کې ډیره زیاته ضروری ویډیو ده ځکه چې ډیر مسله د خلکو سره راځي او چاته داسې په اکاونټ باندې پیسې ملګي څو پورې تاسو کنفرم کړی نه څو پورې مسره په کار خبرې نه کړی او که چېرته تاسو دا غلطي و مشي چې هغه ته مطلب درې لک روپۍ راولي او یا تاسو خپل ډاکومنټ سره هغه ته روپۍ راولي او تاسو به دا شنه وي ځنه خبر وو کی چې ما ته به ته پاکستان اکاونټ د روپۍ ولېګا نو هغه ته وو کستا په امنیت سره مسله یې نو زه به مطلب تاسو پر کړه شان وو شي تاسو یو کار نه شوی
هغه ته وستا مور بلار ز پیګنم سپ ایم ڈی ز پیګنم ز بیا غوړه نغدي وسم که ستا روپو ته ضرورت یا غوړه ورکم تاسو خبرې وکړو هم دغه شان کو تاسو دغه پیملی وېسې نو زکه هغه خو زما پیملی نه پیژنې که پیژنیم ته زما پلار لور کنه خبر نشه ستا بس خپل روپې به واپس کم او کته هغه ته بل اکاونټ ولېګې نو ته خبر تر منګه پښتنو خلکو کې خپل ټول خلک اکاونټ نه استعمالوي یو څوک استعمالوي به وسې ګرځي به نشته زکه چې به بورګه خبره ده کوم چې دغه کار څوک وکړي درې کتر اوم لېګي لاړ شي کې دغه به ته پاکستان کې روپې پکاري به پېم دې کور را دغه راولې کې ډرس کور ته به لوي سم سړی به لور کم نو ځکه دغه مطلب مرګي باندې مدبار یقین دی ها سوفیان مطلب چې آشنا خلک چې بیا پښنا به تر سره راځي نو بیا زه یو په آشنا سړي لور کول اسی ارل اخو دي خو خلک نه نو اول دا کار مکو اول زمونږ نه مشوره ده به ورسته دی الله نور خیر کی نو بلی ویډیو مونږ را کی اجازه الله پامه.